الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الأولين والآخرين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. د شمشاد نړیوال ټلویزیون ټولو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکات. الله دیو کی چروغ او جوړ او د خیسته صحت برخمن اوسی او د صحت جامه پتن ولری اتفاق او اتحاد خوشحالی ورور ولی برقرار ولری. عزتمندو زمونږ نننی خپرونه او زمونږ نننی بحث دا په درود د نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم وی. نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک الله رب ذوالجلال ډیر لوی انسان او ډیر لوی پیغمبر الله پیدا کړی، یعنی داسې مرتبه الله ورکړی ده چې شاعران په شاعرۍ کې د هغې په ستایلو باندې ستړي شول، محدثین په بابونو باندې ستړي شول، مقررین په تقاریرو کې په تقریرونو کې د نبی علیه الصلوۃ والسلام په ستایلو باندې چغیږي، ولیکن چا هم پورا نه کړه، چا هم داغی مبارک د صفاتونه د یو صفت پوروالی بیان هم اونک نه سرته ورسو. نننۍ خبره زمونږ په درود شریف باندې ده، نبی پاک صلی الله علیه و آله و سلم مبارک په هغې باندې درود ویل دا د انسان مراتب جیږي، د انسان مرتبې اوچتۍ، د انسان کمال او د انسان محبت د رسول الله مبارک سره زیاتۍ. علما لیکي چې درود شریف دا مامور به عمل لې او داسې لکه مونز زکات روجا حج دا هم مامور به دي، خو د دې او د هغې تر منځه لږ فرق شته دی. علمای کرامو هغه فرقونه بیان کړي دي. الله رب ذوالجلال فرمایي ان الله وملائکته یصلون علی النبی، الله او د الله فرښتې درود یعنی رحمت ورئی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې، درود وئی پر نبی صلی الله علیه وسلم باندې. یا ایها الذین آمنوا، اے د ایمان خاوندانو، صلوا علیه وسلموا تسلیما، تاسو هم پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود وایئ. صلوا امر ده، علیه کی ضمیر راجی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دے، صلو علیہ درود وائے پدے پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم، وسلمو تسلیما او سلام اوائے پے سرد سلام وین کو. دلتا علامہ اسماعیل رحمہ اللہ صاحب در روح البیان
هغه د دې آیت مبارک لاندې لیکي چې الصلاه علی محمد افضل العبادات، پر رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک باندې درود ویل دا بهترین د عبادتونه ده. بهترین د عبادتونه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ذات اقدس باندې درود شریف ویل دا ډېر لوی کمالی خبره ده. صاحب دروح البیان وی وی چې د کمال خبره پکې بلم ده. یو خدا ده چې افضل العبادات دی، دویم نمبر دا ده چې مونز، روجه، زکات، حج، جهاد وغیره وغیره څومره اوامر د اسلام چې دي، دغه اوامر د اسلام په خپل ځای باندې د ثواب او برکاتو نه ډک دي، مګر درود شریف یو ځان ته فضیلت پکې دا لري چې الله جل جلاله ټول قرآن عظیم الشان کې داسې چیرته نه وایي چې اے مؤمنانو مونز کوي الله مونز کوي، اے مؤمنانو زکات ورکوي الله زکات ورکوي، اے مؤمنانو تاسو حج کوي الله حج کوي، اے مؤمنانو تاسو جهاد کوي الله جهاد کوي. نه نه، بس الله رب الجلال وایي مونز کوي، ذکر کوي، عبادت کوي، جهاد کوي، سمر مامور به اعمال چی دی د دې ټولو امر الله رب الجلال کوي قرآن عظیم الشان کې. مگر درود یو هغه عمل دی چې الله تعالی بنفسه ځان ورسره یو ځای کوي. ان الله وملائکته یصلون علی النبی، الله اول ځان یادی بیا فرښتې یادی بیا د هغې نه بعد مؤمنانو ته دا امر کوي چې یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما، اے د ایمان خاوندانو تاسو درود په پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم مبارک باندې وایئ، تاسو درود په نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک وایئ، سلام پر رسول الله مبارک باندې وایئ. د سلام طریقه علماو ذکر کړي، التحیات لله والصلوات والطیبات، السلام علیک ایها النبی ورحمت الله وبرکات، یا نور د سلام الفاظ دي. دا د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک فضیلت ته، او دلته صاحب د روح البیان یو اشاره کوي، یو نقطه ذکر کوي، وایي دغه عزت چې الله د رسول الله مبارک کم بیان کړی دی، شرافت او عزت او کمال د رسول الله مبارک چې دلته بیان دی، وایي دا د آدم علیه الصلاة والسلام د عزت نه ډیر بالاتر دی. ولې؟ وایي آدم علیه الصلاة والسلام عزت چې الله تعالی زیات کړو، فرښتو ته وویل چې اسجدوا لآدم، تاسو آدم علیه الصلاة والسلام ته سجده وکئ اے فرښتو. مگر دا یې ونه ویلې، هلته هلته یوازې حکم الله رب الجلال فرښتو ته کوي، مگر دی کی شرافت او عزت د رسول الله مبارک څومره ډیر دی چې الله وی زه خپل هم درود پې وایم، زه خپل رحمت پې راوروم. دا کمال او دا عزت چې الله دې درود ته ورکړی، ځکه چې الله رب الجلال په خپله پې درود وایي، دا یو بیل کمال دی. دومره لوی کمالاتو سره انسان مخامخ کیږي په درود ویلو باندې. یو انسان که دا غواړي چې زما حاجات دې پوره شي، درود دې ډېر وایي، په نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک باندې درود. یو صحابي راځي، یا رسول الله زه که د ورځې یوه حصه کې درود وایم، رسول الله مبارک فرمایي ستا خوښه ده. بیا ورته وایي که چیرته د ورځې نیمه حصه وایم ستا خوښه ده، وایي که د ورځې درې حصه وایم ستا خوښه ده، وایي که د ورځې څلور حصه وایم. رسول الله مبارک فرمایي اے صحابي، که تا څلور حصه وقت درود ته ورکه، الله به ستا حاجات ستا د غوښتنې نه غیر پوره کوي. ته به یې غواړم نه، الله جل جلاله به پوره کوي. ته به یې غواړم نه، الله جل جلاله به پوره کوي. ولې؟ ته په محبوب باندې درود وایې، نو د درود په بدله کې رب العالمین جل جلاله بستا حاجات پوره کوي، تا ته به الله رب الجلال کمالات درکوي. ستا هغه ضروریات چې تا ته معلومات هم لا نشته، ته په خولې باندې د هغې د یادولو جوګم نه یې،
مگر رب العالمین جل جلاله علیم بذات صدور ذات ته الله رب ذل جلال به استاد غختن نه غیر درته پوره کی. الحمدلله زمنګ د محبوب سمره لوی شان ده درود وایا سمره چې د وسه کیږي درود پر رسول الله مبارک باندې وایا. او دا یو دسی وظیفه ده چې په دې وظیفې سره انسان کې ارتفاع د کمالاتو راځي، د درجاتو پورتواله راځي، د کمالاتو پورتواله راځي. الله رب ذوالجلال انسان ته عجیب کمالات ورکوي، عجیب اسرار ورته ورکوي، عجیب اسرار. علامه الوسی رحمه الله صاحب د روح المعانی چې دا زمونږ د مشهور مفسرین نه ده او تقریبا چې زمونږ په احناف کې ځلیدونکی سړی ده، علمي کورنۍ ده، متبحر عالم ده. علامه الوسی رحمه الله دلته یوه خبره کوي، دلته نحوي او صرفي یو بحث کوي. هغه دا وایي وایي که مونږ تاسو دې آیت ته وګورو، ان الله وملائکته یصلون علی النبی. ان الله وملائکته دا جمله اسمیه ده، او دا جمله اسمیه دلالت کوي په دوام او استمرار باندې. جمله اسمیه دلالت کوي په دوام او استمرار باندې. او بیا ورپسې بله جمله راځي، ورستی جمله یصلون علی النبی، درود وایي په نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک باندې. وایي دا جمله فعلیه ده، دا جمله فعلیه ده چې دلالت کوي په حدوث او تجدد باندې. نو معنا به داسې شي د دوانو. علماء کرام لیکي، علامه الوسی رحمه الله ذکر کوي، مطلب دا چې وقتاً فوقتاً، بس وقتاً فوقتاً الله رب ذوالجلال او د هغې فرښتي په نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم مبارک باندې درود وایي، وقتاً فوقتاً. ان الله وملائکته جمله اسمیه دلالت کوي په دوام استمرار. یصلون علی النبی، دلته رب العالمین جل جلاله په دې ځکه یصلون علی النبی کی جمله فعلیه ذکر کوي چې دا دلالت کوي په حدوث او تجدد باندې. او بیا دغه دواړه چې یو ځای شي، نو مطلب دا راوځي چې وقتاً فوقتاً الله رب ذوالجلال په نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک باندې درود وایي او د الله فرښتې هم پی درود وایي. سبحان الله. نو یو عمل چې الله خپله کوي، یو عمل چې الله خپله کوي. عیسی علیه الصلوۃ والسلام موسی علیه الصلوۃ والسلام یو ځل الله تعالی نه پوښتنه کوي، یا الله څه وکړم چې ستا در ته نږدې شم؟ اولیاء الله او انبیاء کرام دا ټول دا کوشش کوي چې الله ته څنګه نږدې شو. موسی علیه الصلوۃ والسلام وی، اے الله څه وکړم؟ الله رب ذوالجلال ورته وایي که غواړې چې زه ستا ته نږدې شم، ستا د روح په څیر تا ته نږدې وګرځم، ستا د وینې په څیر تا ته نږدې وګرځم، تا ته ډیر نږدې شم، نو ته یو کار وکړه، یو عمل وکړه. هغه عمل دا دی چې په رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک باندې درود وایا. علماء لیکي، هر پیغمبر، هر پیغمبر په خپل وقت کې د نبی پاک صلی الله علیه وسلم تذکره خپل امت ته کړې. د دې آیت لاندې، واذ اخذ الله ميثاق النبيين لما اتيتكم من كتاب وحكمه ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولا تنصرنه. د دغه آیت لاندې علما لیکي، یوه وعده الله د هر پیغمبر نه دا اغېستې وه چې تاسو به خپلو امتیانو ته زما د محبوب د راتلو تذکره کوئ. یعنی ای یادګیرنه یم عبادت ته، تذکره یم عبادت ته، معجزات بیانول یم عبادت ته، سیرت او سورت مبارک بیانول یم عبادت ته. داسې محبوب نظار او قربان، داسې محبوب سره مینه پکار ده، داسې محبوب سره.
خلق خیرین پیچن مشرانی خیرین مخیم دکتو نی او سمرا سپتی کی او سبا فلان او بستان او خو دا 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 سمرا صفاتی کی زمن خکل محبوب چی اللہ رب زلجلال داغی پا مخ باندی قسم کی والضحا واللیل اذا سجا آغا با سمرا نامر دا امتیوی چی پا خپل محبوب باندی درود نوی پا درود سر از لخوش آلی کی اللہ تا درود دیر خوخت دیر ورتا وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمائی من صلى علی واحده صلى الله علیه عشرا چاچه پما یو زل درود ویل نبی علیہ السلام فرمائی الله به پلس رحمتون نازل کی لس الله به پلس رحمتون نازل کی تاسو پویږئ درود ویل نانی کی ده او الله د دې نیکی مقابله کې در باندې لس رحمتونه وری د یو رحمت د الله جل جلاله نه دا ټوله دنیا قربان شه ټوله دنیا ګناهګار دی عالم سره مخامخ کیږي پوښتنه ترې کوي څنګه جاړې وې ډېره غټه ګناه مې کړې ده وې څومره غټه ده وې ډېره غټه ده وې دې غر قدر دی وی دن هم غټه ده وی دوه غرونه چې یو ځای کې وی دن هم غټه ده وی درې غرونه چې یو ځای کې وی دن هم غټه ده ورته وایي که دا ځمکه ټوله یو ځای کې وی دن هم غټه ده وی که دا اسمان ورسره کې بیا وی دن هم غټه ده دا څنګه ګناه ده بس وی ګناه رانه شه بیا ورته وایي خا که د الله رحمت ورته مخامخ کې وی صاحب بیا زما دا ګناه ډېره وړه ده د الله د رحمت مقابله کې که دا الله رحمت خو ډېر عظیم دی نو په یو ځل درود ویلو ګوره لنډ درود دا دی صلی الله علیه و آله و سلم صلی الله علیه و آله و سلم دا لنډ درود دی اللهم صل علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید دا درودونه علما لیکي په نور درودونو باندې دومره اوچتوالی لري لکه یو بادشاه چې په عام رعیت باندې پورتوالی لري په عام رعیت باندې او بیا د دې سره سره الله رب ذوالجلال څومره مهربانه ذات ته یو نیکی دی پلسو قبلی من جاء بالحسنتی فلهو عشر امثالها اللہ فرمائی چاچ ما تا پا یو نیکی بانی را تگو نو زبا اغیل را لس نیکی ورکم رازا وزدلتا یو زل درود دی ویل دی لس رحمت دی وگتل دا یو زل درود ویل دا نیکی دا الله به د دې بدله په لس تر کوي نو لسو ته چې په لسو کې ضرب ورکې نو سل رحمته شو لسو ته چې په لسو کې ضرب ورکې سل رحمته شو په یو درود دې سل رحمتونه وګټل د خپل پیغمبر محبوب پاک صلی الله علیه وسلم مبارک سره مینه محبت پیدا که درود وایه د دې زړه نه وایه دې قلب نه وایه خوشحاله په دې شه چې الله داسې یو محبوب درکړی دی چې هغه محبوب بیا د دې بدل هم درکوي مولانا زکریا رحمه الله فضایل درود کې لیکي په ورځ د قیامت کې به یو انسانی دغه انسان به جهنم ته روان شي الله رب ذوالجلال به په دې باندې فیصله کړې وي چې دا تاسو دننه کوي جهنم ته فرښتې به روان کې آواز به وشي احمده امتی دی جهنم تروان دی صلی الله علیه وسلم رسول الله مبارک فرمای زه به را منډه کم فرښتو ته به ووایم چې دا چیرته وړی هغه وایي چې دا موږ جهنم ته وړی چې راته وایي کوي چې الله تعالی ورسره حساب وکړي وایي الله رب ذوالجلال ورسره حساب کړی دی وایي تاسو یې راته وکړي چې بیا حساب وکړي نبی علیه الصلاة والسلام به لاسونه مبارک جوړه کړي چې دې سره حساب وکړي لاسونه به ورته جوړه کړي یا الله د ده سره حساب وکړه
رب العالمین جل جلاله به فرښتو ته وایي چې احمد مخفه کوي صلی الله علیه وسلم ناراولی چې حساب ورسره وکړي. کله چې حساب ورسره کوي فرښتي به ورسره وي او د ده به طول د اعمالو شروع شي. الله رب الجلال به ورسره بیا حساب کوي. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. الحمد لله د الله کرم دی. څوک لکم ځای نه عزتمند سه ګرانه اوس خو د اړیکه رخ شوه مهرباني. آواز دې ډېر تیز راځي که دا مایک نه دې لږ خوله لرې کړي او دا پوښتنه دې لږ په قلا راوکړي چې زه پرې پوه شم. د جمعې خطابت کوي. د جمعې خطابت کوي که نه؟ اورې ګرانه. هو خو وایمه که نه د جمعې مونځ دی دغه کوي دا امامت کوي. ږیره لنډه ده لنډه یې نه صحیح ده ګرانه. پوه شم خو وایم ږیره لنډه یې که نه؟ صحیح ده ګرانه صحیح ده. عزتمند اوسې آباد اوسې. لنډه دمه لرو بیا ستاسو خدمت ته راګرځو. یو ځل بیا هرکلی هغه ګرانو اورېدونکو ته چې همدا شېبه زمونږ د شمشاد ټلویزیون سره یو ځای شوي دي او زمونږ خپرونه ګوري. السلام علیکم ورحمت الله وبرکات. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. خاطر محترم دغه صلاة حجت مونځ کې عین نور مونځونه وخت کې قرات کېږي سبحان الله الحمدلله یعنی سبحانک اللهم الحمدلله هات کده چې بل وایې دغه ویل کېږي او که کوم بله طریقه لري نو دغه که ماته تشریح کړي یا معلومات راکړي نو تا نه به ډېره ډېره مننه وي. صحیح ده صاحب صحیح ده انشاءالله. نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي زه به راشم بیرته الله رب الجلال نه به سوال وکړم. الله رب الجلال بیرته دې سره سوال جواب شروع کړي. کله چې د ده تله د اعمالو کېږي د ده دا بدۍ به ډېرې درنې لاړې شي. اگر چې په دې کې د علماو اختلاف دی چې پورته نقصان دی او که ښکته نقصان دی خو بهر تقدیر د ده به دا ګناهونه داسې شي چې دی به د جهنم مستحق وګرځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم به بډې ته لاس کړي یو وړوکی کاغذ به راواخلي او په دې نیکیو کې به واچي. دا به دومره درنه شي چې دغه نیکۍ تله به یې ډېره درنه شي. فیصله به په دې وشي چې وبخلی شو. کله چې نبی علیه الصلات وسلام روانېږي دا سړی به د نبی علیه الصلات وسلام ونیسي ورته چې ماته ځان وپېژنه څوک یې. ابه ورته زما نه پېژنې؟ وایي نه وایي زه ستا پیغمبر یم که نه. وایي دا څه دې وکړل؟ وایي دا دې یو احسان ما سره کړی و هغه دا چې درود دې په شوق ویلی او د هغې احسان بدله مې دلته درکړه. علما لیکي دا به بډنۍ دا یو خلطه د نبی علیه الصلات وسلام سره د خلکو څومره درودونه دي نبی علیه الصلات وسلام به د دې ټولو د احساناتو جواب هلته ورکوي. نو درود داسې یو څیز دی چې په قیامت کې دې هم په کاري کې د رب العالمین جل جلاله په حضور کې. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. موبایل کې څوک لکم ځای نه؟
وعليكم السلام مولوي صاحب. سوق لكم زينة؟ نازية انت رحيان مهرباني مولوي صاحب لما اختنا دا دا دي منغا لما مور ديرا مريضي هي وكمانت ودواو خير سيد دا خود رب العالمین جل جلاله کارونه دی انسان په خپل خیر او شر نه پویږي، ولیکن مریض چې کله تبه تیری یا درد تیری یعنی یو ورځې مریضي تیری، الله تعالی ورته د هغې بدل کې ګناهونه معاف کوي. بهر تقدیر امام شافعی رحمه الله چې دا زمونږ د علمای کرامو د هغې خلکو نه دی چې مجتهدین مطلقو کې حسابیږي، دی چې کله وفات شو یو عالم دی په نامه د امام اسماعیل رحمه الله د په خوب کې ولیدی رب العالمین جل جلاله در سره څه وکړه. امام شافعی رحمت الله علیه ورته وایي چې الله تعالی وبخلم، وایي په څه شي وبخلې؟ وایي د یو درود د خاطرې وبخلم. وایي کوم درود دی؟ ماته مو وایه کنه. ګوره څومره منځونه احادیث زده کول، تدریس، شاګردان او سیبه خدمت د دین، او دی ورته وایي الله رب الجلال په درود وبخلم. وایي کوم درود؟ وایي هغه ما دا ویله چې اللهم صل علی محمد کل ما ذکره الذاکرون وکل ما غفل عن ذکره الغافلون. وایي دا درود به ما ډیر ویلې، الله رب الجلال د دې په خاطر باندې وبخلم، د دې په خاطر باندې رب العالمین جل جلاله وبخلم. نو عزتمندو کوشش دا پکاري درود سره مینه پکار ده. اوه بعضی وخت کې یو انسان عالم ته تقریر ته ناست، عالم وی نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمای، نبی پاک صلی الله علیه وسلم دی غل ناس خو له وازه نیولی ورته ولکه یو ځل خو صلی الله علیه وسلم یو ځل خدا سی وای چې په نبی پاک صلی الله علیه وسلم ما درود شي کنه آسانه. عالم ته ناست دا دور حدیث کې دا طالبان ولی تر تازه دی درود ډیر وای. ار حدیث مبارک چرازی صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم دو ټول کال سبقونه یو طرف تا، او د دوره حدیث د طالبانو لذت او خوان په دې ټول علم کې نه حاصلېږي انسان ته، ولې پاغه کې درود دیری. استادم درود وای، شاګردانم درود وای، اخلاص په کې ډیر اخلاص. بای سره تقریر کوي کنه نبی له سره نو مخلی او صلی الله علیه وسلم سره نو وي، ته کجر د کاکاز وای دی پیغمبر دسی فرمائی، محمد دسی فرمائی، محمد دسی فرمائی، محمد دسی فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم. بس تو کچیر تو ددنا کشر دے ادب مظاہرہ پکار دے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دیر لوی انسان او در رب العالمین جل جلالہ پا دربار کے مقبول ترین شخصیت اڑکل رو. السلام علیکم ورحمت اللہ. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوک لکم زینا مفتی صاحب سمیع اللہ احمد کابل سے. مہربانی گرانا ما ودا دا دا دروش کی کتاب ور دوری دے فدوری کی کتاب کم سی دا ہے او پختل می دے کم یو سدی ویلی. مہربانی گرانا دا اول پختن دی بیاو ک دروش دی چھ ویلی مثلا د دې چې دا فلوري چې دا د ورځې په فلوري چې کوم یې څه کې ښه به ترني ساده انسان وي ساده ساده او بل په څه مدار چې هفته شخصي لمبات متصف او د قیامت انسان په کوم ویني دا ساده. اب همکاران در کی او د خوبونو تعبیرونه خو بند کړي په دې هیله چې خفه نه شي، ځکه چې بیا به یوازې د خوبونو تعبیر ته کین نو بیا به مسایل ټول پاتې. او د خوبونو تعبیر چې دی نو دا خو علما کرام نه کې دا ځوانی وي، او نو یقینیات به رانه پاتې شي، بیا به ځوانیاتو ته لاړ شو. بهر تقدیر درود شریف ته الله تعالی لوی کمال ورکړی، ځکه درود هغه یو مقام لري،
آغا شان و شوکت لري. ابو الله سمرقندی رحمت الله علیه ذکر کی چی یو سړی بیت الله شریف نه تاوید او درود به ویلی صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم. عبد الله ابن عباس سے وی ماولید مورتل چې دلته تلبیه وایا دا الله باندې تلبیه زیره دلته خلق تلبیه وای تلګې دلته درود وای و یا هغه ماته وکتل سیونه ویل خو بیا هم درود وی لګیا دی څه وخت چې تیر شو بیا مې ورته ویل مې چې ګوره دا تلبیه ځای دی دلته څوک درود نه وایي وایي خو بس هغه خپل کار کوو اخر مې یو طرف ته که چې ولې درود وایي وایي راته وایي چې دا زما خپل یو راز دی دې کې ګوتې مووه مې ویل چې نه وایه راته څه چل شوی دی وایي صاحب داسې دی یو ورځ پلار سره په سفر باندې روان وم په لاره کې مسافر یم سفر کو پلاره کې مې پلار وفات شه نو چې وفات شه سادر مې پی کش کاغه انا لله و انا الیه راجعون مې وویلې کله چې جړا راغله سادر مې ورته د مخ نه لرې که څه ګورم چې یو خو د مسافرۍ غم بل چې سادر مې د پلار د مخ نه لرې که نو سر یې د خینځیر ګرځېدلی و دا راسره بیل غم شه چې خدایه د پلار شکل مې څنګه بدل شه ځکه وایي زما پلار سودخور و سود به کاوه او دویم ډیر قوي جوارګر و ډیر افسوس راغی او دردمن شوم په دې کې څوک نشته یک تنها بیابان دی نو بس وایي ما په ځان باندې صادر کش کاږه یو طرف ته پرېوتلم چې دا پسه جنجال وړېدلم همدې سوچونو کې یم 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 چې خدایه سبا کوم بس په دې کې خوب راغی خوب چې کله راغی نو نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ګورمه چې راغی زما د پلار ته رانږدې شه د ده د مخ نه یې دا صادر لرې که کله چې صادر لرې که او د ده په مخ باندې دا لاس مبارک کش کاږه نو زما د پلار شکل بیرته خپل ځای ته راغی وایي دا چې کله دی ته بیرته روانېده زه لاړم مخې ته ودرېدمه چې یا رسول الله تاسو څنګه راغلی زما د دې پلار اعمال هم بدو سودخور هم او څنګه تاسو راغلی وایي چې ده په ژوند کې په ما باندې درود ډیر ویلې نو په ده باندې دقه سخته راغلله چې د ده شکل الله بدل که ما ویل چې ده په ژوند کې زما سره دوستی کړې ده او درود یې راباندې ویلی دا احسان یې په ځان نه پرېږدم نو راغلم په مخ مې ورته لاس کش کړ چې الله تعالی شکل ځای ته راوړي سړی وایي کله چې زه راپاڅېدلم او صادر مې لرې که د پلار مخ مې الله بیرته مخکینی حالت ته رسولی نو هغه سړی وایي چې ما دغه حالت دا په خوب کې ولید هغه نه بعد مې ویل چې په هر مقام به زه درود وایم معنا دا نه چې اوس هلته تاسو درود وایئ نه معنا دا چې یو انسان درود وایي نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک چا صحابي ته وایي چې ګوره ستا به ټول حاجات الله تعالی پوره کړي نو معنا دا الله حاجات پوره کوي اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله وبرکات السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم د کابل نه څوک د کابل نه مولوی صاحب زما یو سوال دی که څوک خپلې ښځې ته ووایي چې ورور کره دې لاړې زما د خور ته ځایې څه هم بدو لکمه او دغه وینا یې په څه نیت ورته کړی دی اوري اورم دی ورته په څه نیت باندې ویلي نیت یې څه شی وو اوري بهر تقدیر درود شریف الله ډیر کمالات ورته ورکړي دي نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک په بل روایت کې وایي البخیل من ذکرت عنده فلم یصلی علی امام نسائی رحمه الله دا حدیث روایت کوي
چې بخیل هغه انسان دی چې د ده په مخکې زما نوم واغستلی شي دی ما درودونه وایي. نن به څومره خلکو ویلی صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم، ډېر ډېر درودونه وایي. اے خورې، که ستا په کور کې جګړه ده د خاوند سره دې ورانې الله مکا، درود شریف ډېر وایه، بیا دعا وغواړه. اے وروره، که ستا ښځه نافرمانه ای الله مکا، درود شریف ډېر وایه او بیا دعا د الله نه وغواړه. اے هغه ورور چې ستا اولاد نشته، اولاد د الله نه غواړې، درود وایه. اے غریبه، که غریبي دې ختمول غواړې، درود وایه. اے قرضداره، که خپل قرض ختمول غواړې، درود وایه. اے امتحان کې اخته انسان چې په امتحان کې گرفتارې، که ځان د امتحان نه خلاصوي، درود وایه. من خو صیبه درود ته بیخي شا کړې ده. مولانا زکریا رحمه الله ذکر کړي دي په فضایل درود کې، که یو انسان د جمعې مبارکې په ورځې د مازیګر مانځنه بعد تر ماښامه پورې، یعنی مازیګر مانځنه بعد د جمعې په ورځې مخ په قبله ناست وي، سینه د قبلې نه اوړېدلی نه وي، او په خپل ځای کې ناست وي، اللهم صل علی محمد النبی الامی، دغه درود شریف اتیا دفې ووایي، الله تعالی به ورته د اتیا کالو ګناهونه معاف کړي. آسانه درود دی دا، ووایي. دا فضایل دي، په فضایلو کې ضعیف احادیث هم کار کوي. نو فضایل د درود شریف ډېر زیات دي. کوشش دا کوي چې درود شریف ووایي. محمد ایوب پوښتنه کړې وه چې زه دلته د جمعې مانځه ته ځم، او خطابت چې موږ ته څوک کوي، او امامت د جمعې مونځ چې راته کوي، ګیرې بیخي لنډه ده، ده پسې مونځ کیږي که نه؟ په دوام او استمرار سره چې دا سړی همیشه هم داسې کار کوي، دې پسې مونځ مکروه دی. داسې امام بیا جوړول په کار نه وي چې هغه په ږیره کې سټایلونه وهي، کله امریکنۍ جوړي او کله جاپانۍ جوړي او کله جرمنۍ جوړي، او یا تقلید په دې ږیره کې د عربو کوي. نه، ګیره به په سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک پوروي. نو که یو وخت جمع مشکل نه لري، خو که دا همیشه مستقل امام د دغې مونځ وي، د دغې جماعت وي، بیا ورپسې مکروه دی. برهان پوښتنه کړې وه چې صلات حاجت مونځ د نورو مونځونو په څیر کیږي که طریقه جدا ده؟ نه، عام مونځ دی که نه؟ عام مونځ دی، بس مونځ وکړه او هغې نه بعد بیا درود شریف ووایه، او سبحان الله درې دېرش ځله ووایه، الحمدلله درې دېرش ځله ووایه، الله اکبر درې دېرش ځله ووایه، هغه نه بعد بیا درود شریف ووایه، دعا وغواړه، الله تعالی به دې دعا قبول کړي. یوې خور د چارسیانه موږ سره اړیکه نیولې وه، وایي زما مور ډېره مریضیږي، دعا ورته وښایې چې الله تعالی ورته صحت ورکړي. و اذا مرضت فهو یشفین، دا آیت، او سلام قولا من رب الرحیم، دا آیت، دا به د ورځې اویا اویا دفې وي، په دې د ځانم دمی او به دم ځان ته دمی، انشاء الله العزیز، مرض به نور په سترګم ونه ګوري. سمیع الله د کابل نه موږ سره اړیکه نیولې وه، پوښتنه یې دا وه چې تاسو وویلې چې د ورځې څلورمه حصه او دوه حصې او یوه حصه او ټوله ورځ، وایي دا کومه حصه ده؟ هر وخت کې درود ویلی شي، خو د ذکر اذکار دپاره څو اوقات ډېر بهتر دي، دا یاد ولرئ. یو د سبۍ مانځنه بعد تر لمر خاته پورې، یو د مازیګر مانځنه بعد تر لمر پریواته پورې، او یو د تهجد اوقات. دې کې دعاګانې قبلیږي، درود قبلیږي، ذکر قبلیږي. نو دعاګانې ډېرې کوئ، او په دې وخت کې درود نور هر ورځ کې ویلی شي، هر وخت کې ویلی شي، حتی زنانه ماهواري مریضۍ کې هم ویلی شي، جنوبي د جنابت په حالت کې هم ویلی شي، مشکل نشته. منصور د کابل نه موږ سره اړیکه نیولې وه، وایي که څوک خپلې ښځې ته ووایي که ته خپل ورور کره لاړې، ته زما د خور غوندې. دا دوه خبرې دي په دې کې، که د ده په کې نیت د طلاق وي او د حرمت وي، چې په ما داسې حرام یې لکه څنګه چې خور راباندې حرامه ده، نو دې کې دا مسأله د زهار ده، شپېته روجې به پرله پسې دا سړی نیسي، دې ته زهار وایي. او که مطلب یې په دې کې دا و چې ته به زما د خور غوندې په ما ګران یې، خو اسې باطن کې مقصد دا و، ظاهر کې ډاره و، ته زما د خور غوندې خوش اخلاق یې، او ته زما د مور غوندې
د کور په کارونو باندې خ علمه نو بیا دې سره طلاق نه راځي، ځکه هغه کې نیت ته اعتبار دی. یو سړی دا وي چې بی انت علی کزهر امی، نو په ظاهره باندې هم دقه معلومیږي. بعض علما کرام بیخي سخت زیاغي بیا دا وایي چې نه امیان په دې څه پوهیږي، امیان خو د طلاق په نیت یې وایي. نو صاحب دې سره زهار راځي شپېته روجي دي. د طلاق په الفاظو څه کوئ؟ مونږ و تاسو افغانانو کې یو کار د اخرني ګریډ ته لاس اچو، نصیحت پاتې شو، خبره پاتې شوه، غصه پاتې شوه، سپېړه پاتې شوه. مخکې د هغې نه چې وروره ښځې سره خبره شروع شو، ټک په ټک اخرنی حد کراس کوو، طلاق یې بس. بعض لا پکې داسې وایي سل د پې په ما طلاق یې، دونه په سختي دې کړې، هغه عذر ته دې وګوره، خواري ته دې وګوره. کله خسر زنه نیسه، او کله د اوښې زنه نیسه، او کله د خواښې پښو ته غورځېږه، کله د ماما پښو ته غورځېږه. په خدای به شي او په تا به شي، واده راکوي او کور مې وران دی، او دا اخره کې بیا ټول د غم ته جوړ شي. دا نو څه شی شو؟ دې نه به بیخي واده نه کوو. نو دې دپاره کوشش دا پکار دی، کور خپل مخرابوي، محنت او کوشش دا وکړي چې زندگی خپله د نبی علیه السلام په طریقې درسته تیره کوي، خوشحاله زندگی ولرئ، آباد کور ولرئ. الله رب الجلال مو آباد او کامیاب او کامران لره. باقی مو په الله سپارم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکات. لا لدلمو مننه.